جوان او زده کړه. درنو اوریدونکو تاسو او کمپیوټر ته سلامونه. و علیکم سلام. کاروبار در مجبور تولید بوتای وطنی است. زما کاروبار داده چی وطنی بوتو نتولیدوم. کمپیوټر اده معلومات در لودل چی کلی که دی چه کارخانه جوره کردی وی؟ داده اوس به معلومات پیدا کرم. بلکل خوته به هم دی بوتونو پاره جالب معلومات را پیدا کوی. دغه تصویر ته وګوره. زه دی بوتونو مغازه نه غواړم، دا خو دی بوتونو دی مغازه استر دکان عکس دی. مغازه نه ده، د بوتونو کلکسیون ده. دی بوتونو کلکسیون؟ دا خو لومړی ځل دی چې اورم یې. وروسته به پوه شي، خو د دوهمې برخې په اړه دې څه ونه ویل. دا دی روښانوم یې. وړکۍ نانوایی به د خپل ځان په جوک چې مشتري راځي ګرمه ګرمه ټیکل به ورته پخوو په داخل دی هوټل کې. زه به هم د نړۍ د یوې غټې ډوډۍ په هکله معلومات پیدا کړم. مننه کمپیوټره، د خپرونې په وروستۍ برخه کې د یوه داسې کس کیسه لرو چې د اقتصادي ستونزو له امله یې ښوونځی پاتې شوی او ډېر مشکلات یې لیدلي، خو اوس ښه ژوند لري. د پانګونې، تجارت، کاروبار او کارخانې لپاره ډیری وخت خلک بازار او یا هغه ځای انتخابوي چیرته چې ګڼه ګوڼه وي تر څو کاروبار یې وده وکړي. زموږ همکار مصطفی نصرت له یو داسې چا سره خبرې کړې دي چې د ښار په ځای یې په کلي کې د بوټونو کارخانه جوړه کړې ده. دا چې په ښار کې یې ولې نه ده جوړه کړې او کاروبار یې څنګه روان دی، دا او نورې پوښتنې به په مرکه کې ځواب شي. تاسو ځان راوپېژنئ او بیا هم د خپل کاروبار په اړه راته ووایئ. محمد رضا هستم. کاروبار در مجموع تولید بوتای وطنی است. محمد رضایم. زما کاروبار داده چی وطنی بوتونه تولیدوم. دا بوتونه چیر تا جوروی او چنگ مزده کرده؟ دا اول ای کار از برادر کلانم میکد باز. دا مهارت می لخپل مشر ورور نزده کرده. کل بچی زه بیکاروم دا حقا سرمی کار کولو او پشپگو میاشتو که می دا کار زده کرد. او دا بوتونه منگ دلتا پا کلی که پا خپل کور که تولیدو او شاگردی می کرده. تا یاد گرفته شاگردی که. لسوم رابغانه مو دا کار شروع کرد. او آیا پیسی مخپلی وی که چنگه؟ سرمایه ما 60,000 افغانی بود روزی که کار شروع کردیم. بعد از او استا استا دیگه پا پیل که کار لشپیتو زرو افغانی مونگ پیل کرد او بیا مو پا قرار قرار خپل اړتیاوی پورا کولی او مواد مو اخیستل. پیسی زمانه وی لبل چامی پور کردی وی. دو قسطه وو دیو کال پا اگدو که مو قرض خلاص کرد. کار بمو چی کولو سبا مو دا کور لگخت ری کولو او سبا مو مواد اخیستل او لگ لگ بمو پور هم خلاصولو. ارزای خودم کم کم پرداخت. په کور کې په څه ډول ځای کې جوړوئ؟ کاري وسایل مو څه دي؟ دا یو اتاق تقریبا 12 متر است. یو 12 متره اتاق دی. په کاري وسایلو کې مو سرخ، میز، پریس، د رنګولو ماشین او داسې نور شیان دي. په خپل کور کې په دوهم پوړ کې کار کوو. خانه خودم از در منزل دوم کار میکنیم. څونه لپاره کار کوي؟ ته څه کار کوي او هغوی څه کار کوي؟ د کارخانه ما 4 نفر کار میکنیم، 3 برادر ما همراه پدر. په کارخانه کې موږ 4 نفر کار کوو. 3 ورونه او یو مو پلار دی. 4 واړه استادان یو. قالب کاری کار زه کوم، نور کارونه می پلار او ورونه کوي. قالب کاری شه خودم میکنم او روی رسانی شم برادرای. ولی مو دا کارخانه په ښار کې جوړه نکړه. سنجش که ما پیش خود کردیم، کرای دکان می آمد و مسار. کله مو چې سنجش زن سره وکړ نو د دکان کرایه راتلله. هر ورځ د تګ او راتګ مصارف وو، د غرمې ډوډۍ او داسې نور مواد ګران وو. بیا مو چې دا مصارف هم ورباندې اچولی وی نور هم راته ګران تمامېدل. نو موږ کور کې دا کار شروع کړ تر څو یې په ارزانه او مناسب قیمت بازار ته وړاندې کړو. د مثال په توګه په ښار کې برېښنا دولتي ده او موږ له لمریزې برېښنا استفاده کوو. او بل دا چې د بوټونو جوړول کاري وخت نه غواړي. کله چې تقاضا زیاته شي نو مجبور یو د شپې تر ناوخته کار وکړو. خو په ښار کې مو داسې نشو کولی، نو ځکه په کور کې کار موږ ته غوره دی. همه اینا مصارفش بلندتر میامد. مو به ما د می خانه خوبتر بود. پیل که مو دا کار له کومو وسایلو شروع کرد؟ در آغاز که ما کار شروع کردیم یک پایه ماشین دوخت. په پیل که مو چې کار شروع کرد یو پایه د ګنډلو ماشین وو، څرخو، دو پای میزونه، یو دانه اجاق، یو دانه پریس ماشین او نور کاری وسایل لکه انبور، سټک، میخکش، چکش، چکش انبور، میخکش. په چای پلورای فروشات ما معمولا عمده است. بازار منده مونږ یې په عمده ډول په منډی کې په عمده فروشانو باندې پلورو. یو جوړه بوټ په څو درته تمامیږي او څو درته پکې ګټه پاتې کیږي؟
یک جوره بود بر ما 370 الی 375 روپیه مصرف میخوره. ایوه جوره بوت ل 300 اویا تر 315 اویا پوره مصرف لري، چې په هر جوره کې ل 100 نه تر 100 افغانۍ پوره پاتې کیږي. جوره 20 روپیه ل 30 روپیه بر ما. آی په پیل کې کوم ستونز سره مخ شوی وای؟ که مخ شوی وای بیا مو څنګه حل کړه؟ در آغاز هر کار سختیای خود داره، مشکلات داره. هر کار په پیل کې خپل مشکلات او ستونزې لري. زما هم د ډیزاین او ماډل په برخه کې ستونزه وه، نو له انټرنیټ نه مې استفاده وکړه او خپل ستونزه مې حل کړه. ما از طریق انټرنیټ د موډلګیری استفاده کړم او کار مو مشکل شل. څو ډوله یا څو ماډل بوتان لري؟ مدلای ما مختلف است. در حال حاضر بیلابیل ماډلونه لرو، د نارینه و هم شته او د ښځینه و ماشومانو هم. فعلاً شپاړس ماډله بوټان لرو، شپږ ډوله ښځینه دي او باقي د نارینه وو او د ماشومانو دي. دا کار د تاسو لپاره څومره ګټور تمام شوی؟ یکی خو ما چهار نفر اعضای یک خانواده دور هم جمع هستیم. یو خدا چې موږ څلور نفره د یوې کورنۍ سره راټول یو او د همدې کارخانې له لارې حلال رزق لاسته راوړو. موږ د بزګرۍ او باغدارۍ کارونو ته هم رسیدګي کولی شو او د کورنۍ لګښت مو هم په ډیر راحت سره له همدې لارې ترلاسه کوو. مصارف خانه او فامیل اینا را هم از طریق همی کارخانه ما همیجا بسیار راحت میتونیم. خا کمپیوټره اوس نو د هغه کلکسون په اړه معلومات راکړه چې مخکې د حیران کړم. دا د بوټونو کلکسون دی. کمپیوټره د مجلو او ورځپاڼو کلکسون مې لیدلی و. دا لومړی ځل دی چې د بوټونو د کلکسون په اړه اورم. وګوره دا یې تصویر دی. ووایې دلته خو په زرګونه جوړه بوټونه ښکاري، دا خو د بوټونو دوکان دی که څنګه؟ همدا د یوې فلیپیني مېرمنې د بوټونو کلکسون دی. هغه څنګه کمپیوټره؟ د فلیپین خلکو چې کله د خپل ولسمشر پر خلاف پاڅون وکړ نو هغه او میرمن یې له هېواده وتښتېدل او له میرمن یې 3000 جوړې بوټونه پاتې شول. نو دا بوټونه یې بیا څه کړل کمپیوټره؟ د هغې دا ټول بوټونه موزیم ته یوړل شول. دا میرمن مارکو نومیږي. مننه کمپیوټره، جالب معلومات وو. درنو اوریدونکو، تاسو د محمد رضا خبرو ته غوږ وئ چې د وسنجش لمخې لازده مهارت ګټه اخیستې وه. په کلي او خپل کور کې یې د بوټونو جوړولو کارخانه جوړه کړې وه او له خپل کاروبار څخه خوښ وو. هر اقتصادي فعالیت یا کاروبار نوښت ته اړتیا لري او په نوښت کولی شو ښه عاید لاسته راوړو. زموږ همکار هم له یو داسې چا سره مرکه کړې ده چې په یوه هوټل کې یې دننه یو نوښت کړی او اوس یې د پخوا په پرتله مشتری اندیر شي ودی. دا چې څه یې کړی دی په مرکه کې به وورو. درنو اوردونکو، زه د کابل ولایت د چراسیا ولسوالۍ ته راغلم. دلته په بازار کې یو هوټل دی. په دې هوټل کې د ننه نانوایی ده او خپلو مشتریانو ته ګرمه ډوډۍ ورکوي د خوراک سره. زه به د هوټل د مالک سره وغږیږم چې دی د خپل کاروبار په اړه راته ووایي. ځان را وپېژنې؟ زما نوم جاوید ده. اصل کې د لغمان ما اتلس الا نس کاله شول. موږ دا هوټل جوړ کړ. اول دا زموږ هوټل چې وړکی و نو هغه وخت کې زموږ ګرمه ټیکله نه وله. نو مشتریان به چې راتلل موږ ته به ویل چې موږ ته ګرمه ټیکله راوړه. نو موږ به سوچ نانوایي نه ټیکله راوړله. چا به ویل دا یخه ده. زموږ مشر ورور چې و نو ده ویل چې راځي خیال دی وړکی نانوایي به د خپل ځان په جوک چې مشتري راځي ګرمه ګرمه ټیکله به ورته پخوو. هماغه و چې موږ ځان ته نانوایي جوړه کړله او نانوایي زموږ کامیابه شوه چې مشتري به چې راغی که نه موږ ته ګرمه ټیکله راوړه او د سیخي سر ټیکله موږ ته راوړه چې موږ یې وخورو خوند کوي. نو له هغه نه بعد اوس فعلال اکثرت مشتریان زموږ راځي له هر ځای نه. دا راته ووایه چې مخکې م ډوډۍ چې راوړله له کوم ځای نه م راوړله هغه به څه مشکلات ده؟ زموږ مشتري به چې راغی موږ ته به ویل چې موږ ټیکله ورته کېښودله که نه هغه باندې به دا 15 دقیقې چې تېر شو بیا به هغه موږ ته ویل چې دا یخه ټیکله ده. بیا به موږ سره ډېر سخت مشکلات ولو په عذاب ولو سره. دغه نانوایي م چې تاسو جوړه کړې م دا د دې دپاره جوړه کړې چې د دې ډوډۍ په نورو خلکو هم خرڅه کړي که نه د خپل کاروبار ورباندې کامیاب کړي. موږ د خپل د کاروبار د کامیابولو لپاره دا کار کړی. حاصل کې هم مشتری اضافه کېږي. تاسو ووایئ چې مشتری اضافه کېږي، اوس هم چې د نانوایي جوړه کړې مشتریانو کې څه فرق راغلی؟ مشتریان زموږ هغه وخت کې که 15% مشتریان اوس زموږ 0% مشتریان چې شوي دي 15% مشتریان زموږ نور د ګرم ټیکل سره اضافه شوي دي. ډېر زیات موږ کار مخکې ته رایده لپاره کړم چې ډېر زیات مشتریان به د ګرم ټیکل تقاضا چې کوله د هغوی هغه تقاضا پوره شوله. اوس چې راځي که نه
هغه نو وایي چې دا ټیکلی تایخه ده چې رایشي چې وځي ګرمه ده الله وایزر ما ته وایي د سیخ د خوري ډوډۍ ما ته راوړه. په دغو ډوډۍ کې هم تاسو ته کومه روپۍ پاتې کېږي؟ ول نه پاتې کېږي، حد اقل چې څوک یو کار کوي د خپل د ګټې لپاره کوي نه د خپل تاوان لپاره. هماغه ډوډۍ ګټه چې نانوایي اخیستله هغه اوس موږ د لپاره که نه وایي چې هم زموږ ورسره اقتصاد خوږېږي، هم د شاګرد پیسې کېږي، هم د استاد پیسې کېږي، هم موږ ته یو چای عاید نه راځي. دا راته وایه چې د دغو نانوایۍ مصارف هم څه شی دي؟ موږ استاد لرو، شاګرد لرو، موږ سره څوک شریک نه ده، دوی ته موږ معاش ورکوو. او موږ دا استادان چې کنه دا موږ خپله روزلي دي، استادان شوي دي، د لپاره معاش ورکوو. البته د سره دوه نفره شته دي، څوک یو نفر ورو تلم دی بل ورته زغالي کې او دا خپل چې کې ټکله هغه کوي. حتی اقل کچې ته دا شاګرد سره نیمې کنه دا خپل کار مخکې وړلی شي. آیا دغه نانوایی خپل مصارف پوره کولی شي؟ دغه ګاز او دغه شیانو خپل مصارف هم پوره کولی شي، د شاګرد پیسې هم پوره کولی شي، او موږ ته مې اوس عاید راځي ورنه. اوریدونکو سره به دا سوال وي چې نانوایی خو دود لري، مشتریان ورنه پازه وي، آیا د دود او د اوبو د دو سیستم هم څنګه جوړ کړی؟ د سیستم مکمل موږ ورته پازه د ازګاز ځایونه ټول مکمل جوړ دي او مشتریانو ته مزاحمت هیڅ کله نه کوي. دا څه پوهیږئ څومره وړل همده کوي، څومره ډوډۍګانې پخېږي؟ یو انسان چې شل کاله یا نولس کاله تجربه ولري نو هغه په هر څه باندې پوهېږي که نه. نیمه بورې شپې له خوانلم ده او کم یو بورې د ورځې له خوانلم ده، او که چېرته کوم وخت کمیږي که نه وایي دلته نږدې نانوایی دلته نه کلي راوړو ځانته. د دغه نانوایی د کاروبار او د هوټل نه اوس خوښ یې؟ الحمدلله شکر دی، خپل د کورنۍ ټول خرچه لمده هوټل نه زمونږ وځي، او نو موږ کوم بل عاید نه لرو لمدغه نه. الحمدلله شکر دی موږ یو چې لاس ته راوړو. درنه اورېدونکو زه به د هوټل د یو مشتری سره هم خبرې وکړم. څومره وخت کې چې د هوټل ته راځي او ولې نور هوټلو ته نه ځي؟ زه محب الله د پکتیا ولایت اوسېدونکی یم. جمعه کې دلته خامخا راځو، تیرو درې څلورو کالونو همدلته راځو، ځکه چې هم ډوډۍ خوندوره ده، ګرمه ده، کباب یم که روغ کباب ده، ډوډۍ ډېره ښه ګرمه ده، ښه ډوډۍ ورکوي، خوندوره ډوډۍ ورکوي، دلته پخې پخپله باندې دې لپاره دلته راځو. کمپیوټر د نړۍ د هغه لوی یا غټ ډوډۍ په اړه د معلومات پیدا کړل؟ هو، دا دومره غټه ډوډۍ ده چې په لسو ساعتونو کې پخه شوې ده. دا څنګه کمپیوټر؟ دوه متره او پنځاویا سانتي غټه ده. دا دی عکس یې وګوره. وهي دا بلا څومره اوړو پخه شوې وي؟ له یو سلو پنځویس کیلو ګرامه اوړو څخه پخه شوې. دا خو څه د پاسه دوه نیمې بوجۍ اوړه کیږي. دا په کوم هیواد کې پخه شوې؟ په چین کې. د ګینس یا د نړۍ د عجایبو په کتاب کې هم ثبت شوې ده. مننه کمپیوټره، اوس د کیسې واره رسېدلی دی، په ګډه به یې واورو. نوم عبدالقادر ده. د مونږ اقتصادي زندگی سوا په ابتدا کې ډېره ضعیفه او کمزورې وه. د مونږ پلار سره بې وسه او بې کاسه و، کار او کاسبي څه نه درلوده. مونږ له هغې وجې نه بس له مکتبو درسونه ووتلو، علم و تعلیم راسنه پاتې شول. مونږ کار او غریبۍ ته شروع وکړله. د مونږ ابتدایي کارونه شاګردۍ وې. له خلکو سره زه پخپله له نجار سره شاګرد شومه، څوک مې د مخې نه درلودل. داسې وخت په ما باندې راغلی ده چې د روزي میاشت وه، پیشلمی به چې ما په کور کې وکاوه، بیا به نو د ملا تر اذانه مخکې زه له کوره وتمه. ما به د خپل ځان له ویرې نه داسې یو لرګی و دفاعي شی ما ځان سره اخیستل چې زه لاره کې د سپیو له خطر سره مخ نه سم، نورو مشکلات سره مخ نه سم. بیا به چې کله دوکان ته ورسېدم نو مونځ به راواسېد، اذانونه به وسوه، نو ما به خپل ماشین چالانده که برقونه هم نه درلوده. بیا به نو کار کوو تر څو چې رڼا سي، بیا رڼا به چې سوه کار به م کوو د ورځې تر پایه پورې. ډېر وخت داسې راغلی چې ما روزه په لاره کې ماته کړې او کم وخت مې کور ته رسولي. دغه نه مشکلات مونږ درلوده. بیا نو دغه د وخت تېرېدو سره زه په خپله کار سره بلد سوم، کار مې زده که، ورونه م راغټان سوه، هغو هم کار سره بلدتیا پیدا کړه. بالاخره ما دوکان خلاص کړ د نجارۍ، خپل شخصي کار مې شروع کړو. بالاخره مونږ کار لږ ډېر بس رونق پیدا کړ، سره پیشرفت هم پکې وکړو. اوس ادن الحمدلله له خپل ژوند زندګۍ نه راضي یو. درنو اوریدونکو، تاسو په لومړۍ برخه کې د وداسې کس خبرې واورېدې چې د سنجش له لارې یې په کلي او خپل کور کې د بوټونو کارخانه جوړه کړې وه او له خپل عاید نه خوښ و. او په دوهمه برخه کې مو د وداسې کس خبرې واورېدې چې په هوټل کې یې دننه نانوایی جوړه کړې وه او له دې سره یې د هوټل کاروبار ښه شوی و. که تاسو هم په خپل کاروبار کې موفق وئ او غواړئ چې تجربې مو له نورو هیوادوالو سره شریکې شي، نو موږ ته په دې شمېره چې کمپیوټر به یې ووایي زنګ ووهئ. 0 شل 240 150 01. او که انټرنیټ ته لاسرسی لرئ، زموږ دا او نورې ټولې ښوونیزې خپرونې
پتا جلا ټکای په انټرنیټي پانه کې هم لوستلای او هم اوریدلای شي. تر بیا مو علامه شه.